حاضره یم. نن د میژه په پودکاسټ چې ویلما دی سرور جان سرور صاحب چې دغه یو ملټي ټیلنټډ شاعر دی. شاعري په ژبه چې مختلفې ژبې باندې د معاشرې بهترینه طریقه سره عکاسي کړې ده. یو نوم لري، لوی خدمات یې دي، کتابونه یې چاپ کړي دي. د ده ژوند د ژوند سفر د هلې ځلې چرنګې کړي دي په دغه باندې نن میژه روښنایي اچوي. نن د میژ سره دا د اف آر لکي مروت سره تعلق لرونکی سرور جان سرور بیټانی دا د میژ سره ولما دی. په ټوله شنه اول خو زه تو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایه چې تو خپل قیمتي ټایم واسطې وایي میژه دغه پروګرام مثال ډېره مننه چې تاسو موږ ته موقع راکړله. تاسو دغه چینل ډېره شکریه ادا کوم. زه د خاص کر د موږ د پښتو نمایندګي کوئ. تاسو د قبایلې خاص کر د شاعرانو چې کوم په کوم میدان کې څوک کارکردګي کوي د هغې په هغه اجاګر کوئ د هغه شخصیات او هغه کارنامې. تاسو یو جهان مننه. زه ډېره مننه. اچھا په ټوله شنه اول خو ته لږ خپل تعارف وکړه د میژه کاتین کې سره چاته وپېژنې چې ته کومې علاقې سره د تعلق دی او خپل تعلیمي سفر په حواله سره هم اشتراک وشایه. مو جی اف آر لکی سره تعلق دی. اف آر لکی زه بیټنای یم او د اف آر لکی بیټنو چې زه د آزاد خیل سره تعلق دی. موږ علاقه دو آزاد خیل د غزبو بنا دې سیټ باندې او تعلیم میں راولپنډي نه سٹارټ اخیستی ده. بیا داسې ټانک کې مې سبق ویلی دی. هغې نه بعد د میژ تقریبا زه لاهور ته وړلم. بیا مې میټرک لاهور شی وکړه. دا شاعري طرف ته څرنګه روغللې؟ کومه داسې حادثه یا واقعه تاسو سره پیښ وه او ته څرنګه پته ولګېده چې په توشې دننه یو شاعر موجود دی او ته شاعري کولی شي؟ شاعري یو داسې صنف دی چې شاعري نه زده کړه ده، نه تاسو به دا لیدلي وي چې نه چېرې اکیډمي ده، نه چېرې داسې سکول دی. دا د الله تعالی نه طرف نه یو داسې تو ته اضافي ټیلنټ دی، یعنی اضافي او هغه درکړی وي چې یاره په تو باندې دا نازل شوی وي پروردګار. او داسې څوک داسې وي چې لازمي ده هر انسان له حادثې نه دوچار وي نو بیا شاعري طرف ته روشي. اچھا لکه تو باره شی دا مشهوره دو چې ته مزاحیه شاعري ها کوې، ته ترنم ها هغه کوې، نظمونه دې ها لیکلي دي او ورسره ایکټینګ په میدان چې ها لکه هغه ها تو زده لږ کې دا سفر باندې ها خبرې وکړه. مو جی داسې وشو چې موږ تاسو ته یاد دهاني ده ټولې د مو کتین کې ده چې مو والد صاحب آرمي شو 65 او 71 د غزې تیر شوی دی. هغې نه بعد بیا چې دی ریټایر شو بیا موږ تقریبا لاهور کې میشته شو. هلته مو کور وخوسته. موږ سره داسې یوه شباب سټوډیو وه چې کومې شی به د پاکستاني فلمونه جوړېدل، پښتو جوړېدل، اردو. بیا مو هم بیسیکلی دا شوق هو او د شاعري هم شوق و. تاسو ته دا زه هغه درکوم چې مو یو کتاب هم چاپ شوی او په 1996 کې 1996 کې د کتاب چاپ شوی زبردست پیاسا سامن د نوم و. اردو، غزل، پنجابي. مو په ابور په پنجابي باندې اصل دی شاه زبردست او جی او اردو باندې یعنی چې یو انسان دی او یو قبایل بیا یو پښتون وی چې سیټي شو وسېدلی وي موږ قبایل وي. اوس قبایل شي یو داسې څوک چې دا ته اردو هم لیکي پنجابي لیکي خدا لازمي دی چې دا اسانه خبره نه ده. دا ډېره دغه باندې ابور اصلاول بیا شاعري کړل دا ځون ته ډېره مشکله ده. بیا مو کتاب په 96 یو مشتره داسې و چې مو ګوانډو هغه د ټي وي ډرامې شي چار کړله. هغه اوس وفات شو. هغه نوم و اعظم پراچا. اعظم پراچا زه कहूं چې داسې چې مو استود حیثیت لرلای. هغه مو ته وویل چې भाई साहब आप में तो बड़ा टैलेंट है. मैंने कहा जी आप उर्दू भी लिखते हैं? मैंने जी आप पंजाबी भी लिखते हैं और आप पठान हैं तो ये मैं तो मानता नहीं हूँ लेकिन आप जो लिखते हैं तो ये वाकई मैं तो बड़ा आप पर फख्र करता हूँ कि आप ऐसे आप नौजवान हैं. ما ورته ویل چې بس دا خو څه لیکه جي موږ څه اردو غزلې ورته پیش کړلې دا به ډېر متاثر شو چې یار یې واقعي. بیا مو داسې جي خبره مې وکړله چې بیا داسې یوې مشاعرې کې مو شرکت وکړه. الحمر حال نمبر 1 لاهور قذافي سټیډیم سره صحیح دغه سره یو سټوډیو هغه شی مو شرکت وکړه.
بیا مې مشاعره شي داسې و چې داسې خلکو چې مو له هغه نه جلس کېدل پروفیشنل جیلسي بالکل تقریبا هلته ټول داسې و چې د نور هغه بیا به چې مو داسې غزل وویله بیا به بعضې پکښې جیلس و څوک به داسې و چې لږ ښه خلک و بیا مو ته ویل چې نہیں بیٹا آپ مزید جاری رکھیں آپ کے مثلا غزل پر عبور ہے اردو آپ لکھ سکتے ہیں آپ مزید اس کو جاری رکھیں بیا د هغه تواسط سره د هغه سړي تواسط سره چې زه هغه مشاعرې مو یو اټینډ کړله هغه وخت ډېر خصوصي شاعران وو محسن نقوي صاحب و اردو بالکل او ابو زبی ضمیری ہو یو اور داسې نور د امجد پی ټي وي یو داسې رائټر هو دین ډراما د به ډرامې شي مخصوص یو لفظ و اگر دا رائټر هو بیا هغې په مشاعرې شي دا هو نور هم شاعرونو چې موږ ته داسې نومونه نه رسي ولې چې ډېر ټایم هم ووته دې خبرې بیا هغه سړی چې کوم و هغه سړی چې تو ته مې ذکر کول اعظم صاحب هغه به مو ته وویل چې بیٹا اس طرح کہ آپ اپنے اس مواد کو نا ضایع مت کرو زه به دا انشاءالله دوی ته کتابي شکل ورکوم چې څومره خرچه وي او زه پرېږدم شاه زبردست جی جی بیا مو ته یو دي چې مو 300 کتابونه چاپ شو 300 اردو بازار لاهور نه 300 کتابونه 300 کتابونه په وخت شه دا شرط کې شوی چې 15 شپږ تو دا درکاو نور زه خپل ملګری ته زه تو غور شاو ټیلنټ چې یو پښتين دی او پښه دارا ټیلنټ ته اداره عبور دی په دغه باج کې یو پښتين دی د غره علاقې ساده بادا د غره علاقې خو عموما مشتخلق ساده وی کنه چې څه نه پېږي سړی دی انسان دی نوجوان دی هغه تو کتاب تو درکاو تو کتاب وای بس به داسې و چې موږ ته پانچې روکړله خو ورک شو مو والد صاحب د دغه شي ډېر سخت خلاف و شعر او شاعري که نه ولې چې غره سړی و خامخا بیا آرمي شي پاته شوی بیا تقریبا موږ سره اوه کتابونه خو بیا سره ورک ویران شو که نه کتابونه بیا مې دا 96 کتاب چاپ شوی و او د سړي په اعظم صاحب په تواسط سره 300 کاپۍ مې باسلې وې موږ سره یې موجود هم و هغه کتاب شاه زبردست په پنجابي ژبه شه تو شاعري کړې دو په اردو شه ده کړې دو په پښتو شه ده کړې دو لکه دا خو ډیره بهترینه خبره ده د فخر خبره ده د میژه قبایلی علاقې د پورا چې میشته داسې ځوانون شته چې د خپل پښتون علاوه پنجابي اردو په د نورې ژبې باندې ها د دومره عبور حاصل وي چې د شاعري کولای شي دا خو ډیره د فخر خبره ده د میژه د پورا بس جی دا کور شباب سټوډیو 19 کیلومتر ملتان روډ لاهور میژه چې کوم کور وکنه هغه سره لازمي ده چې هلته موږ کرکټ کولای ماشومانو سره د چې کوم عموم ور و لازمي ده چې هغه پنجابیان وو بیا موږ پنجابي مې زده کړله بیا مو ویله چې سوچ مې وکړه چې نه ته یو شاعر سړی یې ته پښتو لیکای شي دا یې موږ یو قومي ژبه ده اردو او پنجابي داسې ده چې دا موږ قومي نه ده خو موږ ملک ژبه ده بالکل ژبه ده وطن ژبه ده پاکستاني ژبه ده بیا تا ته ولې نشي لیکلی بیا مو اول داسې یو غزل مې یو څو شیرینه مې ولیکل په پنجابي شي بیا مې چا ولیکل بیا مو حوصله مزید داسې مې چاته ور سناو کړله چې مو داسې شاعري لیکلی دی دا ته ووایه دا غلط پلط خو نه دی اعظم صاحب ته مې ډېر کار بولا نہیں نہیں اس میں تو بڑا بھائی یہ تو بڑا بہترین ہے آپ اس کو مزید پنجابی بھی لکھو جاری رکھو جی یہ تو بڑا اپنے بیا یو فلم داسې اتفاق وسله په 1998 یو فلم جوړېدو چې چوڑیاں پنجابي سید نور رائټر دا سیمن نور سایما چې په پښتو ممران اخده ممران هیرو دا سیما هیروین وا نرګس دیدار شفقت چیما اور رائټر ډایرکټر د سیمن نور والا خاوند چې دا سید نور دا د دوم وادو د سید نور صاحب نه اور رخسانه نور وا آیا تاسو صحافت سره تعلق لرله رخسانه نور او بیا رائټر وا یعنی ډرامې فلمونه دا به لیکل د اوله کورواله وا د سید نور صاحب بیا وفات شوله بیا دا سیمن د واده وکړه یو فلم چوڑیاں ډېر هیټ سپر هیټ فلم ممرانا هغه غانې ډېر مشهور وې سره نسیم आवाज کې غانې وې ډېر مزه د بازار سټوډیو ته تلل راتلل بیا د عقیل روبي د فلم شاعر و عقیل روبي به سره ما ملاقات وسه یو حبیب الله نامه ده هغه ما ته ویل چې راځه چې نن د عقیل روبي صاحب په افیس کې ملاو کنه شباب سټوډیو ته افیس و دا شباب سټوډیو چې و دا د شباب کیروانی صاحب و د دوه زمانو هغه وفات شو په 84 شه د دوه زمانو جی یو نظر شباب
یو ظفر شباب دا اوس خو دواړه مړه دي. بیا تو هغه سره بیا زه هغه د حافظ سره لاړم بیا ما ته ډېر په پوره طباق انداز چې دا چک شه سلام علیک سلیک مو وکړل. بیا مو سره گفتگو وکړله. بیا دې ویل چې میں اس فلم دے گانے لکھن ڈیا ہیں مثلا تسی غور کر لو اگر تسی پنجابی سنا ہے پنجابی لکھ دے ہو گئے ہو. میں کہ جی میں بھی پنجابی لکھدا. اچھا میں جی بیا ایک فلم شي गाना वड़े बेहतरीन सॉन्ग है ममराना दा गाना वाई चे करा मैं नजारा जो होती तस्वीर दा जी जी बेंदे फुले का मैंने सोनी ससीहीर दा दमो दा यो देना अवल मिज दामो दस यो दस पे टेबल बांधे क्षणसी पे मैं दस दा टेबल ला कावला पे मैं सॉन्ग दस आगा जोड़ कर चे यार मैंने दस दो की करा दिल दा तेरे वाजो दिल मेरे नहीं लगदा यारो मैंने दस दे की करा दिल्ला बे मैं दादा से तो रोशा वाला है ना कहते बोले यार ये इसको हमने इसमें हीर का लकब डालना है हीर क्योंकि ये गाना इस तरह की जो सैमा है वो हीर है मोमराना है वो रांझा है तो वो फिर इस तरह में करना है बस बेमोराल तो पटेबल माने दा गाने चिकम बोल वो बेमोदा ये दा मुश्तरक का तौर बारे दा गाना ब्या ये दा ओली कलसला ब्या दा फिल्म तलाडला मैं फिल्म बंस वाला ममराना नरगसी पर सहमई बिल्कुल बस बदा फिल्म हिट्स और दा गाना हिट्स ला और पता है तो किरदार वो मतलब तो शायरी आगा बस जो वगा शायर सर जुक्षेन असतना बाद में बच्चे तो माता बोले चे भाई ये सही है तो माता अकील साहब सही है बस बे खो आ शायर घाट शायर मुना का ना और मुझे दादा मोद पर एहसास हो चे तो मुना से ओके यार आप पंजाबी आती है मसलन आपको मैं बता रहा हूँ कि इस तरह ये सही है लैन ये सही है तो मैं पश्तो हूँ दस युवा गजल औरता हुएला दादा को पश्तो ना औरतला बेसिकली पहले देखो मुझे पश्तो की समझ नहीं आ रही आपको पंजाबी मेरी जबान है पंजाबी आपको समझ आ रही है मेरा सर जी ये टैलेंट की बात है बिल्कुल टैलेंट है पठानों में टैलेंट ज्यादा है बदा पंजाबी में बदन शुरिश वाला दा मैं नोरे दस डेरे वो लिख ले दा 96 चिकन किताब और प्यासा साव नक्श में पंजाबी हाँ लिख ले वा शाह जबरदस्त دا ډیره د فخر خبره ده دا هغه د میژو قبایلی علاقې شاعرون دومره اهم کردار ادا کوي په داسې لیول شاید لکه تو شاعری کوله پنجابي د زدادو اردو د زدادو پښتو د زدادو مزاحیه شاعري طرف ته څنګه روغلی دا هم مشتر وشه دا سوچ مزاحیه شاعري نه دا مو اول غنا اول له پښتو لیکلو ناول چې دا نورې مو په زشه به ډی خان ته روغله 2006 دلته روغله نه مې دا پښتو شروع کړله دین اول مو پنجابی لیکلا पंजाबी में मसलन मु वेला और दूर में पास लो पंजाबी उर्दू हम जैसे गजलें दी और पंजाबी हाँ हो ब्या में अगर शहीद से ओकर चिया उदा से किरदार हो या कस हो यानी या सड़ाई हो बस इधर तोर होने हो डेर ब्लैक हो पंजाबी ना मोमंदा से विचे एक्चुअली हंसता पशो तोर हंसता बिल्कुल स्पिन हंसता हो तोरस्ता बे मेघ पर दस चो शीरीना जोड़ रखा ना रंग भी काला वाल काले काला होता सूट वावा रंग भी काला वाल काले काला होता सूट वावा विंगिया लत ओदियां थलो पाए बूट वावा अच्छा दा में पंजाबी से ऐसे मजाही दा उस मजाही है का ना बिल्कुल मैं दा मजाही वेले बे मुता उसला में बड़ाव शोला बे में नोरे मजाही पे पंजाबी से में डेरे लिखले बे में नोरे वो लिखले बे में दा स्टार्ट दा से वो खस्ता बे में दा पंजाबी मजाही वो लिखले बेसिकली सिर्फ मजाही दे पश्तो ज मजाही शायर हुआ मु पश्तो अलता मजाही पला और से लिखले वे मुसरा संजीदा न हो न संजीदा स्टॉक हो डेर कम हो मु लिख करा होगा ना तो संजीदा बाने मु बेसिकली चिकम पश्तो मजाहिया में डेरे वो लिखले अलता आ मुसरा प्रते वे आ पंजाबी में वो लिखले और अदा में बे स्टॉक वाखस है मजाहिया मु पर राग से शामिल था राग से शामिल दादा ची संजीदा कस चेरे बिलावर शर्मा और मजाहिया लिखला अच्छा तक के पिता रोले संजीदगी वाला आंसर च पश शामिल जी जी के पिता रोगला के पिशी बेदासी यो रुझान जोश च पमु छाप हो लगे दा तुसे बता डेर प्रोग्राम ने से मोल कतली है वो छाप हो लगे दा चीदा जीदा हो ये तो सिर्फ मजाहिया लिखता है मजाहिया शायर दे जी kana da ho pagana versi संजीदा शायरी da संजीदा ने versi kana da ta ho da muta डेर पकला और अफसोस रहता मुता
زه به داسې تنهایي کې کښېناستم مو به سوچ وکړ چې نه سړی دا څرنګه دا څه ایسو دی که نه چې زه هغه لیکلی شم مزایه پنجابي مې لیکلی ده اردو مې لیکلی دا پښتو هغه نشه لیکلی سنجیده شاعري سنجیده شاعري بیا دغه طرف ته راغلله په هغه شی سنجیده ته بیا مې الحمدلله ما 500 غزلې سنجیده لیکلي دي 500 غزلې سنجیده شاعري څه کتابونه چاپ کیږي زبردست جی سنجیده شاعري تار و تاگ زه چې کې پیچه کې محالات دي هغه په وجه بندوي یک کې پیچه کوم حالات خو 2006 خو دومره هغه نو خو بهرحال بیا ته ویل شي چې سٹارټ و د خرابېدا کنه بالکل بالکل بیا چې کال تیرې ده هم به دا خرابېدل حالات بالکل بیا مو په کې پی خو لازمي ده چې بیا خلک داسې و چې مزایه طرف ته کوم رجحان و کم شه ولې چې به موږ داسې و چې بدامني روغله موږ باندې سختي روغله په پښتنې باندې دا حالات خراب شو بیا هغه نه بعد خلک ډېر سنجیده وخستل بیا مو یو تو ته ذکر وکړ چې بیا مو دا یو چیلنج کنه زون چیلنج بالکل چیلنج مې زون ته پېښ کړ چې نه دا ته مزایه لیکای شي دا ول نشي لیکلای دا مو ژبدو پښتو بالکل خو مو بیا سنجیده ولیکله خلک ته مې وښه ویل چې نه زه مزایه لیک کنه زه سنجیده ها لیکای شه شاعر تو په شاعري شي زیاتای موضوع چ شاعري علاقائی چې کوم حالات تیا غوي د انسانونو کریکټر وی کوم طرف ته زیاتای رجحان د کوم سایډ ته وی مو ټول رجحان نه دی مو چې کوم شاعري کړې دو آیا پنجابي دو آیا اردو دو یا آیا پنجابي مزایه دو یا پښتو مزایه دو یا پښتو سنجیده دو مو ټول حقیقت ویلي دي حقیقت جی مو حقیقت هغه کړه د عکاسي کړه ده دروغ زه په خپل غزل شنوي یم چې مو لاسمان ستوري را پرې کړل نه څوک اسمان ته نه ده مفروضه استعمال تل کنه کې مفروضه نه ما څنګه چې زه ډېر بعض شاعرون دی وی چې مو غنه لقبر نظر چک شو قبر نه چې یو سړی لوټ شي بیا نشي د چکیدای بالکل لوړ بس ختم شي کیسه ختم اسمان ته څوک نشي خطا ده چې ډېر نور هغه دي چې دا د وی حقيقي شاعري نه وی مو کوم مزایه شي لیکلي دي کپ اردو شمه لیکلي دي اکا په سنجیده شمه لیکلي دي مو د حقیقت ترجمانی کړی دو د خپل علاقې سادگی مو ډېر شاعري چې دو مو د ډېر ساده الفاظ باندې مشتمل دو چار سړی په پایږي صحیح تکاله شي مستقبل یو نظم داسې غاو کې پېښ کې د علاقائی صورتحال کا درته و چې د ډېر مشهور و داسې جی جی بالکل ارشاد ډېر خلکو خوښ کړي و چې وای چې ندرزم کوټه کې د ډېر میاسي دي ندرزم کوټه کې دي ډېر میاسي دي جی ندرزم کوټه کې د ډېر میاسي دي ما غنلې دي پورا 88 دي اچھا ما غنلې دي پورا 88 دي جی ما غنلې دي پورا 88 دي شپې مې ورته میټوم لګولای و اچھا میټ جی ټیکې کنه بل باندې لګیدل جی بالکل شپې مې ورته میټوم لګولای و مړې دي چلور پاته 84 دي مړې دي څلور پاتې 84 دي زبردست 88 وکنه مړې دي چلور پاته 84 دي او یو میاسه مې ونی ولای غړای نه ټینګ یو میاسه مې ونی ول غړای نه ټینګ ما ته کی چې پریمش دا ما ورو کی کراچي دي ما ته کی چې پریمش دا ما ورو کی کراچي دي او د ټک میاسه خو میچ د ډېرې میاسه خو میچ ول ټک سره د ډېرې میاسه خو میچ ول ټک سره د ټک میاسي دي تیز غټلو چانس دي دا مې تاسو مزایه ویلو ډېر مشهور سره او په وخت کنه او څو بس اردو حضرت وایم بالکل بالکل ارشاد مې وایي چې سنجیده غزل وای اردو هم ډېر مشهور چې دل میں نرمی محبت کی لہو میں جوش رکھتے ہیں دل میں نرمی محبت کی لہو میں جوش رکھتے ہیں ہم ان کی محفل میں اکثر زباں خاموش رکھتے ہیں ہم ان کی محفل میں اکثر زباں خاموش رکھتے ہیں جب ان کی شوق نگاہوں کا سامنا کرتے ہیں سرور نہیں رہتا کسی کا خیال نہ اپنا ہوش رکھتے ہیں زبردست اردو ہے جی پنجابی والا پښه هغه کا کنه پنجابی والا پنجابی والا مې ته ذکر وکړل چې دا مزای هغه نور هداسي چې هغه ته و چې پنجابی مې والی کله وا چې یو مې سنجیده هلي کله وا چې तेरे वाजो दिल नू चैन नहीं मिलता तेरे वाजो दिल नू चैन नहीं मिलता यारो मैनू दस दियो की करा दिल दा जबरदस्त
دا جی پنجابي و دی چې نورې مقطع نه جی خو مونږ لشکې داسې داسې ویلي دي دا ډېرې وخت نه دي او بس خدا غزلې وې شاعري نه وځي. اچھا ته خپل داسې یو نظم چې تو په علاقې په هغه باندې لیکلی بیا هم شته پیش کا. چلو ټیک ده زه یو پیش کړم درته جی که تاسو اجازه وي. جی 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 بالکل. څومره خوندور زاړه وختونه وو. څومره خوندور زاړه وختونه وو. څومره خوندور زاړه وختونه وو هر طرف د امن محفلونه وو. زبردست. څومره خوندور زاړه وختونه وو هر طرف د امن محفلونه وو. امن و نه جنګ او نه جګړې وې. امن و نه جنګ او نه جګړې وې. هر سړي په خولې خوږې خبرې وې. ډک به بیټکونه و یاران به و صحبت به و نری نری باران به و. سار سبا به ښځې چیګېسلې وې شوتلې به غواګانو ته رېبدلې وې او چای به یې د ګوړې پخې کړې وې. کړاچي به یې سار سبا چیکسلي وه. لمونځ او دسونه به یې کړي وو. نغري غړې ته ټول به جمع سلي وه. مور به له چاینک نه ورکولې چای. کړاچو به یې غلې غلې څښلې چای. څومره اتفاق چې به خوندونه و هر طرف د امن محفلونه و. هر طرف ته د امن محفلونه و. ډېر غټ میسج دی پکې. اول به بجلی نه وې. اول به دا بجلی نه وې ډیوې به وې. اول به بجلی نه وې دا ډیوې به وې. خټه ولې شي اوږدې کوټې به وې. کوټې منځ کې جوړ یو انغری به و. انغري سره به پروت اوبو ګړی به و. نه به و نفرت نه نفرتونه و. په هر لوري خواره محبتونه و. نه به رشوتونه دومره عام و. نه به خلکو دغه لوري ته پام و. نه به خلکو دغسې سوچونه و. هر طرف د امن محفلونه و. زبردست. او اول به مشرانو کیسې کلکې وې. اول به مشرانو کیسې کلکې وې. جی جی اول به مشرانو کیسې کلکې وې. کیسې به نصیحت له حیا ډکې وې. اول به نه فریب نه دوکه به وه. هر سړي په خولې کیسه خوږه به وه. هلته به یارانو یارانې به وې. هر طرف د مینې ترانې به وې. یاران به له یو بل نه زارېدل سره غم او په خوشي به تلل راتلل سره. اول به استادانو عزتونه و ځکه معاشرې کې تعلیمونه و. اول به استادانو عزتونه و ځکه معاشرې کې تعلیمونه و. او نه به چا کوله په پیسو مینا. نه به چا کوله په پیسو مینا. جی جی نه به چا کوله په پیسو مینا. خلکو به کوله په پښتو مینا. پښتو مینا. خلکو به کوله په پښتو مینا. پښتو به پښتو دنګه شمله به وه. پښتو به وه پښتو دنګه شمله به وه. د هر سړي به بریت او دبدبه به وه. زبردست. د هر سړي به بریت او دبدبه به وه. زړو به اوږده اوږده بریتونه و. هر طرف د امن محفلونه هر طرف ته د امن محفلونه و. زبردست. په دغه شی لکه که مونږ وګوري استاد ډاکټر هره طبقه د پشي هغه کړي دو عکاسي دې کړي دو لکه ټوله د مش سوسایټي معاشره چې کوم عکاسي دو اته په دغه خپل شاعري شه ډیره بهترینه طریقه سره پیش کړي واقعي چې دا یو حقیقت دی. دا یو حقیقت ډیر به او داسې شاعري کول داسې دا ډیره مشکله خبره ده. لکه مش خو چې کله اور وی یا مش تاسو غونډه کاسون مش پودکاسټ ته روشي مش خپل شاعري ډالۍ کوي. لکه زه سوچ کوم چې دا یو مصرا یو بند سره سکول د څومره مشکل ګران. دا خو خلکو ته وایي چې دا ډیره سوکا ده کنه. بالکل سوکا هر سړی شاعري نه دا نشي کړلای. نشي کولای. بیا سوسایټي باندې داسې نظر سوتل لا ډیره دا هر شي خیال کول چې یاره دا شعر ده ته مثلا خپل خور مخ شي ویلا شي. بالکل داسې موږ مثلا محترم عزتمنې خويندې وي کنه موږ بچي وي او مخ شي ویلا شي. داسې وي چې بعضې شاعران وي چې داسې لیک کمزوري هغه کوای شي کنه. خو به هر حال شاعري داسې سوکه چار نه دی. دا ډیره غټه ذمہواري ده. هغه دی بیا د شاعر خو داسې وي د معاشرې یوه سترګه وي. تو مثلا د عوام دپاره په یو غزل شي په یو نظم شي هر شی پیش کړي چې موږ په معاشرې شي دا کېږي او هغه یو سبق وي یو میسج وي یو سبق وي میسج وي چې بھائی دا تاسو میسج دی دا تاسو حالات دي بالکل ټیک شي خپل امن طرف ته لوټ شي. اوس موږ خدا کوشش کوي چې الله تعالی دې موږ په پښتونخوا شي امن راولي. امين. لوډ شیډینګ په حواله سره چې تو شاعري کړې وی کال شي هغه ځکه چې نن سبا خاص کر کې پی او بیا د چمیجا کې ما علاقہ شي په دغه شی لوډ شیډینګ ډیره غټه مسله ده. زه چې د شاعري چې تو کړې وی الله شي کمشته ډالۍ کې بجلی ولا مې داسې لیکلې و چې هغه وایي چې څو شعرونه و چې وایي چې پولیس د کبابډا د غریبانو ته زمري دي. پولیس د کبابډا د غریبانو ته زمري دي او د پولیس د کبابډا د غریبانو ته زمري دي. بدمعاش نه لري ګرځي شریفانو ته زمري دي. بدمعاش نه لري ګرځي شریفانو ته زمري دي. او د خان ولا کونډه به مخامخ وی لګېدلې
ها د خان والا کونډه به مخامخ وي لګېدلې او دوی به غلي تیر سي وایي موږ نه ده لیدلې زبردست جان ته مسلمان وایي چایګانو ته زمري دي پولیس د ګوابړه د غریبانو ته زمري دي زمري دي او بل د شعر دی چې کچاو ویل لړمین ته چې بجلی مو د خرابه کچا ویل لړمین ته چې بجلی هم د خرابه او دا اوس حقیقت ته کنه چې ته ژغ په وکې بیا دې نخرې کوي چې یاره نه څه در سره کنه بالکل او کچاو ویل لړمین ته چې بجلی مو د خرابه په ټنډې به یې باره سي بجاو درته ګلابه او خوله به چینګه ونیسي چرګانو ته زمري دي پولیس د ګوابړه د غریبانو ته زمري دي زبردست او بل شعر دی چې بغیر میټره کور ته یې بجلی وي لګولې بغیر میټره کور ته یې بجلی وي لګولې بغیر میټره کور ته یې بجلی وي لګولې یونټ یې غریب سړي په بل کې وي لیکلې زبردست یونټ یې غریب سړي په بل کې لیکلې بجلی بغیر میټره کور ته یې بجلی وي لګولې یونټ یې غریب سړي په بل کې وي لیکلې له خدای نه نه ډارېږي بس غلاګانو ته زمري دي پولیس د ګوابړه د غریبانو ته زمري دي اوس دې شی اوس حقیقت دی دا بالکل حقیقت دی دا د موږ د معاشرې هغه عام مخینه دي چې ډېر پټ ساتلی شوي دي تاسې هغه په خپله شاعري شغه کوئ اچھا سیاسي چې کومه د موږ لیډرون دي په دغه باندې عمران خان باندې توغه کړې دو هغه کلش کې نشته ډالۍ کې یو داسې غوه ډېره مشهوره شوې او په د بعضې سکولانو شی به ویله سوې وه چې داسې اول داسې و چې دا چې کوم وخت چې دا ما لیکلی وه هغو چې دا سیاسي لیډران چې وو دا سره چکو بکو یعنی لانجې به سره کولې سره شخېدل به بیا هغې باندې ما ولیکله چې هغه یو نظم غوندې نظم نوما مې ولیکله چې قادري وایي چې زه به راولمه انقلاب قادري ډېر هلته په عروج باندې و بالکل قادري وایي چې زه به راولمه انقلاب او ښکلي پاکستان نه به زه جوړ کړمه ګلاب بیا به درخانۍ ته آدم خان وایي رباب اوس خو موسی خان ګلمکۍ باندې جګړه ده مونږ لیډرانو په کرسۍ باندې جګړه ده مونږ لیډرانو په کرسۍ باندې جګړه ده او ناسو په تیارو کې خپل کړاچو مخان نه وینو دا کړاچي بچیانو ته ویایي که نه ماشومانو ته ناسو په تیارو چې خپل کړاچو مخان نه وینو خوري له مړو سره د میاسې مچان نه وینو باره چې راوځو ډک له ستورو اسمان نه وینو ځکه یو پی ایس او په بیټرۍ باندې جګړه ده مونږ لیډرانو په کرسۍ باندې جګړه ده کوم الفاظ وي دا خو ډېر په زړه باندې لګېږي بالکل په زړه لګي دا خو ډېره لکه بهترینه شاعري تو کړې دو لکه یو پهلو داسې نشته چې هغه تو په خپلې شاعري شي هغې باندې روشنایي نه وي اچولي هغې عکاسي دې نه وي کړې بیا یو سکول ول ما ته وویله چې تا زه دې انوایټ کوم خو ته بیا د بچیو نه پورې لیکې نو ویله چې دا څه ګرانه خبر خو نه ده زه بچانو باندې دا خو موږ معاشرې وال دي بچوم دي کنه زه بچانو بیا سره مستقبل دی بالکل مستقبل دی بالکل ته ولې چې ته مالج به تر ته ولیکې ښه ویل چې تعلیم مړه ته خو مثلا نور قسم ویل نه زه ته ازماو نه کزه درته لیکه زه بیا درته دا خلک نو سې ته بیا جسه مو ته د لاس منټ ایرو کړو ځکه نه سره بس و مې لیکل زه ورو راته په غزو یې شي لاس منټ چا موضوع تاسو وکنه زه په غلط شوم وګوره چې مو ته بس مو ته یو راکړلا سو شیرینه مې ته یو کړو زه ته کوم ویل چې بیا روشا سټیټ ته زه وغوښته نو بار وګول شي زه وغوښته مو بیا پښته سو شیرینه ورته وروي چې تعلیم بغیر نه کیږي جهان کی ترقی تعلیم بغیر نه کیږي جهان کی ترقی زبردست تعلیم بغیر نه کیږي جهان کی ترقی راولی تعلیم په هر انسان کی ترقی زبردست راولی تعلیم په هر انسان کی ترقی د خپل بچو ګوت د قلم په حواله کا د خپل بچو ګوت د قلم په حواله کا راوله پښتون لک په ځان کی ترقی زبردست راوله پښتون لک په ځان کی ترقی او څوک چې له تعلیم نه مالا مال وي سرور جانا څوک چې د تعلیم نه مالا مال وي سرور جانا الله غته ور وي هر میدان کی ترقی زبردست دا مې چې ورته څو شیرونه ویل کنه دیمره باندې ورکه خلک ویل چې را واقعي اچھا تا وسل لږه مشته د خپل مشکلات په حواله سره خبره وکړه چې مشکلات سره مخامخ شوی هغه حل شروع شي زه جی داسې دی چې رښتیا خبره چې زه وکړم مو 2006 زه خپل کې پی کې ته راغلی دغه خاورې مې قدم ایښی ده دې نه مې اول جاب و زه ټیکنیکل شوم ټیکنیکل ډپارټمنټ لیمیټډ کمپنۍ شي صحیح که نه
مو مثلا سم هلته لاهور شي چې مې ډېره یعنې خوندوره زندګي تېروله د څه شي مو ته تکلیف نه و د څه شي تکلیف نه و د یوې نه مالي مو ته مشکلات و نه جاني مو ته مشکلات و خو مشکې پکې ته چې داسې راغلل فلحال زه مثلا مو سره مواد دی کتابې یعنې چې فلحال په دمه روپۍ لګېږي خامخا مو سره کم از کم 400-500 غزلې دي 400-500 غزلې چې کم از کم دا چې زه کتابي شکل ورکړه خیر نه ده 3 کتابو شکل ورکړم یعنی خو دغه دپاره مثلا مو سره دیر هغه نشته چې زه چاپ یې کړې چې چاپ یې کړه که نه صحیح او مشکلات خو ګوره چې بیا زه کې پکې ته راغلله بیا خو انسان دی بیا ګوره نن سبا خو علم دی چې بچیونو باندې هغه کول تعلیم کول دا چېرې معمولي خبره نه ده بالکل خرچه کېږي هغه موږ وخت چې هلته و دا حساب نه وه نه به پیسې وې نه څه شی نه څه شی که نه خو مفت تعلیم به دې کولی بالکل معیاري تعلیم مو مفت اوس خو داسې دی چې هغه یعنې مو زوی دی حمزه خان نوم یې دی څه ورته وایي له مینې نه زه هیلې چمن ورته ویایم یو بچکای مې دی هیلې چمن ورته ویایم که نه او بی ایس کوي کمپیوټر ساینس شي زبردست جی ولې چې مو خپل که څرنګه په مو زه به ځان یعنې تکلیف شي مې اچولی دی خو نه د باندې زه تعلیم کوم زبردست ولې چې تعلیم نه بغیر نه کېږي جهان کې ترقي ټوله خبره شعر دی چې تعلیم بغیر نه کېږي جهان کې ترقي بالکل خو خبره داسې ده چې دا نه دی چې ته به تعلیم چې وکړې بیا پیسو دپاره کوې دا نه دی بالکل چې موږ روپۍ دپاره تعلیم کوو نه تعلیم چې وکړې د دپاره چې دنه یو سم د معاشرې دپاره یو سم انسان جوړ شي بالکل غټه خبره دا ده چې تو بچای یا موږ خور لور چې دو تعلیم وکړي چې آیا د معاشرې دپاره یو ضرورت جوړ شي بالکل ضرورت مقصد دا چې دا خلک پوه کړي هغه چې کم نه پوهې شي یو د ضرورت جوړ شي یو د انسانیت زده کړي چې یاره د انسانیت څه دی چې دا انسان جوړ شي اوس لازمي ده چې موږ الله تعالی انسانان پیدا اشرف المخلوقات پیدا کړي یو خو د هغې دپاره پیدا کړي چې یاره اوس تعلیم کوئ یعنې ویل نه دي حاصله کوي او هغه پوهه نه معاشره ته پیدا ورسوي شفت کوي که نه اوس ټیچر دی موږ ته تعلیم ورکوي خو دی معاشرې ته منتقل کوي که نه بالکل خو دغسې موږ خو دا هغه دی چې یعنې دا موږ بچي ته دا تعلیم کوي او موږ دا نه دی چې دی پیسو دپاره کوي چې اول د انسانیت دپاره چې دا ښه انسان جوړ شي مو دپاره معاشرې دپاره خپل مور دپاره د خپل هغه دپاره چې اول دا لازمي دی چې تعلیم ډېر ضروري دی مش مهرباني خپل قیمتي ټایم واسطې دا به و د مش سره سرور جان سرور صاحب چې دا ملټي ټیلنټډ په هر ژبه شي د شاعري کړي دو سنجیده هم مزاحیه هم ترنم هم د تعبر حاصل لای د غزلینه لیکي د نظمینه لیکي او دا خبره هتو سے اوروي د شاعري هتو سے اوروي دا یقینا میجا قبایلی سیمه شه ډیر زیاتای ټیلنټ پای خو دا ټیلنټ ډیر مشکلات سره هم مخ تای او ډیر مشکلات سره د سامنا کړی دو حکومت ته پچار دو چې دا سه ټیلنټ دا سه خلق چې دا د میجا د معاشره سترګې دي د میجا د معاشره قیمتي اساسات چې دا په هر لیول باندې سپورټ کوو د دې داسې کتابونه چې چاپ شوي نه دي د دې نه دومره پیسې نشته چې د خپل کتابونه چاپ کو د دې دا قیمتي الفاظ چې کوم دي چې دا چاپ شي د پورا ضلعي انتظامیه ته د مشکپي حکومت ته د میج وفاقي حکومت ته پچار دو چې داسې شاعرونه د پورا د دې په غټه سطح باندې چار وکړو په بل پودکاسټ شو میجا د بل یو درنه ولما سره په خدمت شي حاضر وي بس متارکه اجازه ته الله پامان